इंशाल्लाह पदार्शवे मरीजों ने ता मरीज तवे आर सिटी आफ्री के री राग रागवाले वशे रागवाल डकवलो यस्तल सफोई एक और नेरा चे देखलो से मरा बीमारी दी आवा के री हुआ इंशाल्लाह उर सरा वे देखे सरा दवाई या फ्री मिला वेरी दादा शिवे मरीज ऐसे के समीवारी पी दमिश सरंगने लगाई मरीज ते दवाई या फ्री मिला वेरी इलाज मम बकमाल फ्री उता के री वो ऐसे के समय अगवानी वो उसरा उसरा वे इंशाल्लाह गर्मी दो डेरा सख्त हो उसरा उसरा मरीजों ने तो शरबत या मिला वेरी सेड दावा साथ के जरिया इंशाल्लाह का चाहता से के सम शिकायत वो एमओ पी अगर एमओ पोजिश चा पैसे उन खस्त लिया चाहता हूँ गाउल उसे के सम शिकायत वो जुआ वल लगाजी का मौजूद हो कजन ना प्रश्न टेटर शो या वोटी शो या बातों से मुतकाल कौला शिप दस्किन में देमो नंबर में खेत देती दा यो फ्री के सोच ची कीमत मैं मुझे डेर वक्त ना सोचू चिदा सोच वे से कोले ना मुद्दा सोचू चिकन खुदाई पक मोता वास यारों को खुदाई पक मोता तकात यारों को तो से पदाओगो ने सरा तो से पे अगर सरा दा फ्री के मो सिर्फ दे वालेत से पुनो में देख रहा चिनन सब आ वालेत से में दे दुनिया नष्ट वफात तो दा मुझे एक दे पुरा वालेत से पुनो दा फ्री के शुरू करा दा چې په داسې موده ایسه قسم غم غراز مطلب نشته چې صرف مخال به بجې ته د اوګو نه کوي چې دا ایسه قسم مطلب نشته چې مو یو کلینیک مریضون زیات شي یا زه هغو الحمدلله لوی فضل دی د ایسه قسم هغه نشته بل خبره ده د دې وسط کې جریادو دا هغه خلک دی پوره ده چې کیم داسې خلک وي چا د غوښې د باندې خلک ډېره پس باندې علاقه ډېره پسمند علاقه دو وہ غریب خل ډیر د پښې عوامې ته دا درخواست تا سوشل میډیا ته ټوله تا چې دا هغه خلک ته د پیغام ورسایي چې کیم خل د غوښې علاج افورد کوي نشي ځکه چې غوښې بیماری ډیر زیاته ده چې د غوښې علاج افورد کوي نشي ان شاء الله د هغه د پوره مده پیکج روړه دا فری کیمپ چې کیم شومی ژ د جیمې پوره زر روانه جیمې نه وی 12/7/2024 باندې وی پهلا کیمپ یې سبمل دی یغه بجې نه اونسا د 8 بجې نه اونسا د مشوم پرې وی کیم جری چې سه پرې مریضون ختم نه دی مر پرې وی کیم جری وی نمبر 1 خبرات دو دوام کیم چې کیم دا 19/7/2024 بندے دا پا آورز بیا جی مادو درام کیم چے کیم دا 26/7/2024 بندے دا او سالرام آخری کیم چے کیم دا پا 2/8/2024 بندے دا دا سالر اوریز مو فری کیم پلا گولا دا دا کیم چے کیم دا وجیت ڈینٹل کلینک تے ڈی ایچ کیو اسپتال ڈاکٹر انور کمال او ڈاکٹر نعمت اللہ سکن سپیشلیس سر میں ٹچ کلینک تا اپوزیٹ ڈی ایچ کیو اسپتال میں خیتا دا جی مو نوم ڈاکٹر جنید دا کراچی نمی بیڈی ایسو کو او دا ڈاکٹر جاوید ناز صاحب دا میر تقریباً دیوے میاشت نا پدائے غسر لگیائی چیارا میر دا سی یو کیمپ ارینج کی فری میڈیکل کیمپ چی پا آشی میر ہر غریب انسان تا چی دائی دے ڈینٹل ٹریٹمنٹ یعنی دے غوشے علاج نشی افورڈ کولا چی ایک تا میر علاج ہو رسائی بدا چی کم کیمپ تا دا میر شریکائی انشاءاللہ دے ارہونی جیمینا او پدا شیوے میر دے غوشے صفوئی شوا دے غوشے ڈا کول شل یا آر سی ٹی چې روٹ کینال ٹریٹمنٹ تو یی یعنی راگے کٹ کول آغا شل او باقی آ کدس مریض چې آر ایغه ویل چې زن نوې غوشینا لگاو به آغا صرف اور صرف د لیبرٹی چې کیم فیس تا لیبرٹی چې کیم چارجز دی آغا میج ور کای دا چې کیم کیم تا دا فری میڈیکل کیمپ دا میج بالکل لکا سٹریلائز انسٹرومنٹ ہر مریض دے پورا وے یو صفا انسٹرومنٹ پاؤچ ہر مریض دے پورا گوشا یو پاؤچ یو پاش وے صفا انسٹرومنٹ پروتی پہ ایغه سره دے ہر مریض معائنہ کیږي دا انشاءاللہ میر چې سیمرا ټیم ممبر دی دا ټول کوشش کوي چې میر هر ایک غریب سړی دا فری علاج ورا سي چې کیم د غوښې علاج مهنوي نه انشاءاللہ ډاکټر صاحب امیر تو سه ټوله میډیا نه دا ریکوست کوي چې را دا هبار چې کیم دا فری میډیکل کیم چې کیم هبار دا تو سه ټول په میډیا باندې شیر کیږي چې هر ایک انسان دا خبر ورا سي چې کیم د غوښې علاج مهنوي نه ثانک یو ایم او نوم ډاکټر زاهد الله دا مو بی ڈی ایس کڑائی دا ایو میڈیکل کالج نا دینا بعد مو ایف سی پی ایس کڑائی دا آرتھوڈانٹکس شے آر ایم آئی پشاور نا دل تک ایزا ہر اتوار تقریباً امو درائی کو لشی چیز دل تز دے بانی خال کے ڈسٹرک بنو نارتھ وزیرستان کرک اولا کی مروت خال کے خدمات سے دل تا حضیر وا ہر اتوار زا واجد ڈینٹل کلینک تا عرصان او دل تک ایزا کم علاج کی آخمیش کی چچا غوشینا ڈر خروب وی کوژے غوشینای وی بریسیس لگول غوڑی اغه میش دلتا یو سپیشلیست اردونانٹیس چې کیم دا علاج ورکوي یا داسې خلک وی چې اغه مخ چې کیم اغه کیج وی اته میش وی فیشل اسیمیٹری نو اغه بالکل په دا واجد ڈینٹل کلینک شه کیجی یا فیشل ڈیفارمیٹی وی یا داسې بچون وی چې اغه عمر 8 سال وی 9 سال وی 10 سال وی 12 سال پری وی خو ایغه چې کیم اډی کی وی لون دے جای وی پوسټ جای وی کنه اغه غټ وی یا وړی کی وی اغه میش کړای چې میش ګروت ماډیفیکیشن وی اغه دل تکیږي او دل ته د خلک ډیسټریکټ بنو چې کیم مینټیلیټی دو چې صرف دغه علاج په اسلام آباد او پېښور شي
نو دا ٹک نہ دو دل تک ہی واج ڈینٹل کلینک سے یو اسپیشلسٹ آرتھوڈانٹسٹ توستا علاج در کوي د بریسس علاج در کوي چچا غشینا کوژوي یا استھیٹک ڈینٹسٹری غوڑی ٹوتھ وائٹننگ غوڑی ہالی ووڈ اسمائل غوڑی زرکنیا کراون غوڑی ای میکس وینیئر غوڑی نو دل تک ماڈرن ڈینٹسٹری ان شاء اللہ رغولی دو یا ڈینٹل امپلانٹ غوڑی او دن لوا لوا میز فری ڈینٹل کیمپ شری کھڑائی دا دے 12 جولائی نا وے ان شاء اللہ واجد ڈینٹل کلینک سے وے فری ڈینٹل کیمپ کیشی اداوے سلویر جمے جریوی